بسم الله الرحمن الرحیم. نن مونږه فوټوشاپ کې پینټ بکټ ټول او ګریډینټ ټول وایو. پینټ بکټ ټول مونږه بار بار ډیر یوز کړم دی. ګریډینټ ټول زموږ سره نوې دی. پینټ بکټ ټول مثلا د مونږه یو سلیکشن واخیستو. په دې سلیکشن کې مونږه پینټ بکټ ټول په تر باندې کلر ډراپ کولای شو. کلر چې کوم مونږ سره فور ګراوند کلر سلیکټ دی هغه یو کلر به دې کې ډراپ کیږي. کلر مونږه چینج کو دي نه چې کوم کلر مونږه سلیکټ کو هغه کلر به دې کې ساره یونیک کلر دی، یونیفارم کلر دی، هغه به دې کې ډراپ کیږي. اوس مونږه دې کې د ګریډینټ ټول په تر باندې مختلف کلرز ډراپ کولای شو. ګریډینټ ټول مونږه سلیکټ کو او په دې کې داسې ډریګ کو ډایګنلی. د ګریډینټ ټول مختلف پراپرټیز دی برا دي چې د هغه لینیر ګریډینټ مونږه دې کې ډراپ کو. ریډیل څنګه چې مونږه ډراپ کو اکارډینګ ټو د هغه سایز عمره راځي. مثلا مونږه ډریګ اند ډراپ کم ډریګ کو مونږه نو ریډیل به کم راځي. مونږه سیوا ډریګ کو نو هغه به ریډیل سیوا راځي. بل کونیکل دی 180 انګل پورې د کلر دغه ګریډینټ اپلای کوي. ریفلیکټډ ګریډینټ او ډایمنډ ګریډینټ دا مختلف ګریډینټس موږ سره اپلای کیږي. دي ګریډینټ موږ چې کوم سلیکټ دي هغه دي چې موږ سره بای ډیفالت چې څومره ګریډینټس دي هغه موجود دي هغه موږ سلیکټ کولای شو. هغه نه وروسته بیا مونږه خپل ګریډینټ جوړو. نو هغه لپاره مونږه په دلته چې کوم یو ګریډینټ سلیکټ هر یو ګریډینټ سلیکټ په هغه باندې مونږه ډبل کلیک کو. د دې نه مونږه ګریډینټ کلر به چینج کو. مثلا دا کلر مونږه چینج کو، په دې باندې به ډبل کلیک کو، کلر مونږه دلته نه چینج کولای شو. دا یو کلر مونږ سره چینج کو نو دلته نه به کلیک کو او کلر به مونږه اپډیټ کو. کوم ځکه مونږه کلر اډ کو الته مونږه ډبل کلیک وکړو الته به مونږ سره یو بل یو سټپ راشي او هغه کلر مونږه د کې اډ کولای شو. کلر کوم ځای مونږه ډیلیټ کو نو واپس په دې باندې دا به سلیکټ کو او ډیلیټ بٹن به پریس کو. کوم کلر چې مونږه ډیلیټ کو هغه مونږه د دې نه ډیلیټ کولای شو. موږ سره ودی کې دوا کلر پاتې شو. مینس کې مونږه بل کلر اډ کو هغه لپاره مونږه دلته ډبل کلیک کو او دلته به وایټ کلر اډ کو. اوکے دا کلر مونږه چینج کو. هغه نه پس دا ګریډینټ مونږه د نیو پترو باندې په ګریډینټ سټپ کې اډ کولای شو او واپس دیځنه مونږه چې کوم کلر ګریډینټ جوړ کړل دی هغه واپس مونږه ډیلیټ کولای هم شروستو. دلته مونږه مثلا دا ګریډینټ جوړ کو او مونږه په نیو پترو باندې ګریډینټ سټپ کې اډ کو او دغه نه پس اوکے سیو پترو باندې د کوم ګریډینټس مونږه جوړ کړل دي هغه مونږه سیو کولای شو په یو سپریټ فایل کې. مثلا سیو باندې ما کلیک کو دلته مونږه ګریډینټ نمبر کو GRAD ګریډینټ لینګویج به موږ د ځنه چینج کو ګریډینټ GRAD ګریډینټ 1 په نوم باندې په ډیسکټاپ باندې دا موږ سیو کو او د ځنه اوکے کو. اوس موږ رستو بیا دا ګریډینټ یوز کو هغه موږ دلته نه لوډ کولای شو. لوډ ګریډینټ په تر باندې کوم چې سیو ګریډینټس دی هغه موږ لوډ کولای شو. دلته موږ سلیکټ کو فوټوشاپ باندې په ډیسکټاپ کې به موږ سلیکټ کو خپل ګریډینټ 1 چې موږ لوډ کو نو
اوس چې کوم ایگزیسټینګ ګریډینټس پکې دي هغه هم پکې دي او واپس نوې پایل هم دیتا نو هغه ګریډینټس ډبل شو. نو په دې طریقه باندې مونږه ګریډینټ سیو کولای شو او واپس بیرته مونږه خپل فایل کې لوډ کولای شو. مثلا دا ګریډینټ اوس مونږه جوړ کو دا مونږه خپل فایل کې یوز کولای شو. ګریډینټ په ترو باندې مونږه چې کوم ډیزاین کې کوم بیک ګراوند جوړو نو هغه مونږه افیشنټلی جوړولای شو د ګریډینټ ټولز په ترو باندې. واپس مونږه دا داخو په دې کې مثلا ګریډینټس زموږ سره چې کوم ګریډینټس دي هغه مونږه نور مزید آپشن دي ځنه چینج کولای شو. ټیکسټ اونلی نو ټیکسټ اونلی کې صرف د ګریډینټس نیم ښکاري. لارج تمنیلز کې د هغې سایز سیوا ښکاري. سمال تمنیلز سمال لیست او سمال تمنیلز نو چې کوم بای ډیفالت دی هغه سمال تمنیلز دی هغه کې ګریډینټ موږ ته په دې سایز کې ښکاري. مونږ چې کوم ګریډینټ جوړ کو څنګه چې ډایلاګ باکس کې مونږه سیو کړو هغه دلته نه مونږه سیو کولای شو او دې ځنه مونږه لوډ کولای شو. ګریډینټ چې مونږه نوې ګریډینټ جوړو مثلا دې کې چې کوم ګریډینټ مونږ سره دی دا یو هم زمونږه د چایس نه دی نو هغه صورت کې بیا مونږه په دې باندې ډبل کلیک کو په ګریډینټ باندې مونږه ډبل کلیک کو په دې باندې کلر باندې او مونږه د خپل چایس ګریډینټ جوړولای شو. دلته نه مونږه دا کلر سلیکټ کو کلر به مونږه ډبل کلیک کو یا به دلته نه مونږه کلر سلیکټ کو او د دې ځنه مونږه کلر چینج کولای شو. مثلا دی کې مونږه دواړو کې دا کلر مونږه چینج کو او دا کلر مونږه گرین کلر دواړه مونږه سلیکټ ل او چې کوم بیچ والا کلر دی هغه مونږه وایټ سلیکټ کو. دا ګریډینټ مونږ سره نیو پترو باندې مونږه سیو کو یا اوکې. اوس دې ځنه دغه ګریډینټ مونږ سره رااله دلته په لاست کې دا ګریډینټ مونږه سلیکټ کولای شو او ډریګ کولای شو. د ګریډینټ چې کوم مونږه پراپرټیز ول مختلف لینیر ریډیل انګل ګریډینټ ریفلیکټډ او ډایمنډ دغه مختلف ګریډینټ پراپرټیز مونږه اپلای کولای شو. نیکسټ ټولز به ان شاء الله نیکسټ لیکچر کې وایو. الله حافظ. ګریډینټ زموږ سره ډېر اهم ټول دی د باندې تاسو ټرای وکړئ. د بیک ګراوند لپاره یوز کیږي. بیک ګراوند مونږه څنګه جوړو. الله حافظ.